وقت دزړونو ولته کې دی دی بیان تا نظر واچوي خپل سری ګریوان تا بیل ټکسا زمون بل کټک د شوې ستاد ټیکس ضرورت نو عمران خان تا ملا تر سو بمون د غیر غلامان یو فکر وکئ دې خوړلې پاکستان تا بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو دا وخت کې ز د کاټلنګ تحصیل په کټیګړی کې موجود یم چې په کټیګړی کې هم دلته کې د اوړو اغه ټرک را ورسېدو اغه اوړو کم اوړو چې د خپل ریټ نه په بازار نه په مناسب ریټ باندې دي ارزان دي او د دې عوام چې کم دي اغه راغلي دي او اغه اوړو هر سړي دا کوشش ته چې ماته د ارزان نه ارزان ملو شو د مهنګای دور دي او دام د پاکستان تریک انصاف او د ډي سي سیبو او د پی ټی آی چې سمره ورکران دي سمره چیرمینان دي داغه ڈی سی سیب شو داغی نے علاوہ دا نوید بھائی ولاڈ دے ارشاد بھائی ولاڈ دے تدے ٹولو پتہ ان مانے چی کم دے نند کٹی گڑے خلکو تا دا ٹرک راور سے دو مزید بنور امراضی دوسرا با خبری تری کو دا دا آگے خلکو دا پارا یو میسج دے کم خلق چی ہوئی چی یرا دا یو دکاوا دا نو چردا دکاوا دا نو یو دکاوا تاسو مو کئی چی مونگ درشو استاسو دکاویم یو کورو جو السلام علیکم وعلیکم السلام ارشاد بھائی سنگھ خیر جی شکر ارشاد بھائی دارا تو ہے چې دا وړ کم راغلی دی جی دا وړ د چاپ تاون راغلی دی او دا د چاپ منډه تر لودل تر رسیدلی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مونږه د صوبای حکومت چې کم دی او بیا د ڈی سی صاحب او ڈی ایف سی صاحب او ایف سی او دا اتف خان او ملک شوکت صاحب او ملک مراد صاحب دا د نقیب خان زمونږ رو دلته چې زمونږ سونه ملګری دوی په ټولو الحمدلله غ خپل منډه تړله وکړله د ټولو شکریا ادا کوم او د دوی په تعاون او د دوی په منډه تړلو سره کم غریب عوام چې دي لکه اوس انتهایی مهنګایي ده ولس اتلس سو روپۍ تقریبا تروړه رسېدلې نو هغه د غریب په بس کې تقریبا د غریب د بس نه وتی خبره ده نو دا وړه ارزان هم دي خم دي او ان شاء الله غریب ته به کور کور ته رسی که خیر کوشش تا دی چې هر غریب ته ارزان کم سے کم کم د پیکې سیزن زمو د ټول ملګرو دا کوشش ته چې هر غریب ته غمو غورو رسو ټولو ته برابر ورسی او زمونږ د نورو کم داسې د چا چې وس کېږي هغه دغه ته زمونږ د صرف یو ستاسو په وساطت سره یو افیل دی چې د چا کره مطلب دا د خپل غنم شته دي نو مهرباني دې وکړي نو د غریب حق ته کور ته نه وړي چې هغه اسې ضایع کېږي یو قسم له چې ارزان دی نو زه بیا مطلب خامخا وړم د څه وجې شارټیج اوقات ولې راشي هغه خپل حق نه سیواوالی هر انسان کوي که نه
نو زم چې هر انسان د کم اس کم یو څلید کرا کور ولشته دي نو بیا دې دغه نه کې د غریب حق ته چې غریب یو سی او مطلب د غریب په بچو په خبان دی راشي رجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نه مخکې خو زه د آزاد نیو شکریا دا کوم چې اوی مونږ له ټیم راکو زمونږ یو گاڑی چې کومو بابا بوزو کې خالی کې دا ویلم لاړه کوره جو کو او اوس کټی غړې ترغ دي دي نو زه د دوی شکریا دا کوم او بل خبره خدا ته چې مونږ پهلا د عاطف خان منسٹر صاحب دا وی شکریا دا کو بیا ور پسې د ایم پی ایم ملک شوکت ادا کو او کوارډینیټر مراد خان شکریا دا کو او زمونږ سره دل د ګیب سی ایف سی صاحب راغلي دي سمیع الحق صاحب دا ویم شکریا دا کو چې اوی مونږ له دومره ټایم راکو او لکه د دې په نگرانه کې مونږ دل کړه اوړو ورکو بسم الله الرحمن الرحیم کوم کو سنگ چې تاسو پروگرام وکړو په دې وخت کې د موږ سره سابقا چیرمن صابر خان ولر دي د سلام خبرې السلام علیکم وعلیکم السلام جی صابر خان تاسو په خیال باندې چې کوم دی دا یو اقدام کم کوټلې ګامونه چې په دې وخت کې د پاکستان تر کې انصاب حکومت واغستل تاسو وایي دې من تاسو خپل سره یو جی بسم الله الرحمن الرحیم لاول خو د خپل صوبایي حکومت د خپل ایم پی ای او د موجوده تنظیم شکریا د کومه چې دا یو ښه اقدام دی په دې ټیم کې په دې سخت وخت کې په مهنګایه کې د وړو ډېر شارټیج دی هر سړي ته ضرورت دی په یو ښه ریټ میلاویږي وړو نو لحاظا دا د خلکو لپاره ښه اقدام دی مطلب د مهنګایه د کنټرول لپاره په ښه ریټ میلاویږي نو ښه یو ښه اقدام وړو خو انتہائی ښه دي ځکه چې ابله پیره مونږ ټرک خالی کړی دلته نو چې ایسه کمپلین نه کړی مخکې بابا کې چتا ایک دو کا راغلی و داسې په غلطه سره خو تیر ټرک ما ټول نه تاسو کړی انتہائی ښه او مزیدار وړی دي تاسو وایئ چې دلته کې مخمل ازي دي کنه په نه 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 دا خو بس راځي دلته ایس مخمل ازه پکې اره پټه والا کس کا وا وا ور سو کړتلی شي ار سو کا غشتي شي دا خو لکه عوام مسیز دی په عوامو لګی کنه دا عوامو د پر راځي دلته عام عوامو ته اطلاع دا چې راشي او دا وړو واخلی په دې ده کې په خریټ ملاویږي نو خې اقدام دی داغه خو سره سره خپل پکار دی سم میسج ورکوي دی خپل یورین کونسل عوامو ته زموږ عوامو ته دا خواست چې لکه په دې ټیم کې لکه سخت وخت دی کنه نو چې څنګه مونږ د دې لپاره خلی ځلی شروع کړی دی لکه د صوبایي حکومت او مرسته مرګیتیا او چې د تنظیم ورکرانه نو دی لم پکار دی چې په دې کې د دې مرسته ملاتړ وکړي ډیر مننه چې کتونکو د سابقا کونسلر صابر خان صاحب چې چیرمن دی هغه دا وینا و چې مونږ له او تاسو له پکار دی چې بجای د دې چې مونږ په دې کې نوتکی رو بسو بجای د دې چې مونږ دا سپورټ کو بلکې یو ښه کار کیږي چې دا غي سره مونږ ملاتړ شو او بل که هرې پاټه